پدے خاورا باندے دا ہیت جنگ نہ دائے والا دا دا پاکستان دا جرنلان دا ڈالر جنگ دائے دا دا دنگ دا دنگ دا دا وطن بین ایتو اکرلے زکا دا جرنلان زمن پیو رب کے سبکن تالی گنا ایسے دا د پښتنو د وینو په تناسب باندې مون په دې خاوره باندې نور دې جنگ برداشت کولو ته تیار یو نو دا تقریر روان دی ما پری خبره کوم دا پسونه دا چې په کوم سیمو کې نه دي شوی هغه سیمه پر تیارې وکړي پښتنو راووځي علي وزير علي وزير
صار لك شركه